madine nabi gul da madine nabi prot pa madina ki da kaunaino mehraban pak nabi sultan pak nabi sultan pak nabi sultan pak nabi sultan gul da madine nabi gul da madine nabi prot pa madina ki da kaunaino mehraban pak nabi sultan pak nabi sultan pak nabi sultan pak nabi sultan wayam pre durud salam par hag khairul anam mausuf yasin twahara pre kadi da inam mausuf yasin twahara pre kadi da inam hum par nazil sawida allah azim quran pak nabi sultan pak nabi sultan hum par nazil sawida allah azim quran pak nabi sultan pak nabi sultan gul da madine nabi gul da madine nabi prot pa madina ki da kaunaino mehraban pak nabi sultan pak nabi sultan pak nabi sultan pak nabi sultan hagaz mush peshwa nabi zamur mustafa nabi mardana buwat habib pak khairul wara nabi mardana buwat habib pak khairul wara nabi hum par fal ummat bandi behad mehraban pak nabi sultan pak nabi sultan hum par fal ummat bandi behad mehraban pak nabi sultan pak nabi sultan gul da madine nabi gul da madine nabi prot pa madina ki da kaunaino mehraban pak nabi sultan pak nabi sultan pak nabi sultan pak nabi sultan pakalasta yalidi sumra nazawalidi saqid kausar janan rab zant balalidi saqid kausar janan rab zant balalidi shpakida mi'raj lani huzur tad subhan pak nabi sultan pak nabi sultan shpakida mi'raj lani huzur tad subhan pak nabi sultan pak nabi sultan gul da madine nabi gul da madine nabi prot pa madina ki da kaunaino mehraban pak nabi sultan pak nabi sultan Assalamu alaikum malguru yuzali bia zama kale kotli kalan facebook page youtube channel ke taw sara da video clip share kum ya yuzali bia pa madrasa hazrat abubakar siddiq razi allah taala anho kotli kalan ki maujood yu di muya di kotli kalan kari di mahalla shatar khil di family di england birmingham na aghi family ki di wadi ki moshum paidaish pa khoshe di hakiki program e di madrasa di wodo di paramu ya bandubas kade de aghi family di da request kade de o di quran sharif di khatam di tilawat di pore ratili او په غی فیملی کې و بل وړه موشومه ده عام بیماره ده یغی دی پوره دی روغ سیات دی پوره دوا دی پوره رتیلی نو انشاءالله تو سره دو کمپلیت ویډیو شیر کو او الله پاک دی دغه وړی کې موشوم چې کوم پیدا شوی الله دی ورته نیکمل او سوالی سره دی روغ سیات تندرست سوتی او الله دی هغه وړه موشومه چې کومه بیماره ده الله دی هغې ته هم روغ سیات ویل کی اخیری کې چې خاتم وشي کاري صاحب به مورته خصوصي دواګانې کوي او بس تاسو د ویډیو ګورئ زموږ په دې نیټورک زما کلی کوټلی کلان وانی په مدرسه کې موجود یو دي او په مدرسې کې د قرآن شریف تلاوت خاتم لګیا دی وړو نوست کې او د اختر نه بعد دې وړو لکه چوټیانې وې تقریبا دوه سو وختې واپسي کړي ده اوس کومې فیملۍ چې مویا د کوټلي کلان شاتر خیل د وړکي ماشومه د حقیقي دپاره رتیلي وو انګلینډ برمنګهم نه
هغه فیملی دی پورا دا دی قرآن شریف تلاوت جاری دی الله پاک دی دغه فیملی چې کوم دا وړی کې ماشوم راغلی دی پیدایش شوی دی الله دی ورته نیکمل استر کړي کوري صاحب هم ورته خصوصي دعاګانې کوي تاسو پکې دا شارټ شارټ ویډیو کلیپ اخلو د تلاوت د دې نه بعد به اوسمونږ لاندې کوزیږي کومه صدقه چې راغلي دي دوو ورغومو هغې الولا به کېږي هغه کلیپ به هم تاسو سره شیر کوو تر هغې پورې به د وړو د قرآن شریف تلاوت ختم کړی وي بیا چې مونږ یو افسي راوخیږي کوري صاحب به خصوصي دعاګانې هغې فیملی ته کوي چې چا موږ ته وینا وکړي بس د بار مسافر چې څومره وي که په انګلینډ کې وي که په ناروې کې وي که په کنیډا کې وي که په عربو کې وي په یو ای کې وي چې هر ځای نه وي مونږ یو مسافر نه وړاندې نشته د دې مدرسې د وړو دپاره خپل صدقه یا خیرات وغیره هغې چې څنګه غواړي هغسې ترتیب ورته مونږ جوړ کړو مونږ ورته خپل منډه کړله خدمات نشتو هغې صدقه خیرات دې وړو ته مونږ چې بندوباس وکړو دلته ورته د قرآن شریف تلاوت هم وشي دواګانې هم ورته وشي هغې ته مونږ یو کلیپ تخکې دپوره ریکارډینګ کښې کوو چې هغې کومه زیمه مونږ ته راکړې وي چې هغې لکه د ویډیو په شکل کې هغې وګوري نو هغې زړونه تسلي شي الله دې هغې وروڼو خویندو چې څومره هم صدقې خیرتونه یې دې مدرسې د وړو دپوره کړي الله دې په خپل دار کې قبول او منظور کړي امین زما اوس مونږ یو لاندې شو انشاءالله چې ختم تلاوت وشي بیا به مونږ یو افسي بیا په سره شو موسم پیاسین توہارا پرکڑی دا انعام موسم پیاسین توہارا پرکڑی دا انعام ہم پر نازل سوئی دا اللہ عظیم قرآن پاک نبی سلطان پاک نبی سلطان ہم پر نازل سوئی دا اللہ عظیم قرآن پاک نبی سلطان پاک نبی سلطان گل دما دین نبی گل دما دین نبی پروت الحمدللہ جی دغه د دوو ورغومو ولولا وشوله کوم چې د حقیقي پروګرامو صدقه و دی وړی کی موشوم الله دې په خپل در کې قبول او منظور کړي د دې یو ورغومې په دې دیش کې کی شو سره دې یعنی دې کلیجه او ور سره د بل ورغومې تویام نو دا غټ غټ پیسونه جوړ کړو دې نه بعد به دا اوس وړه وړه پیسونه جوړیږي او دې مدرسې چې کوم وړه دي تقریبا 110 پورې دې سټرینت 110 پورې سره دي استادانو انشاءالله دې و ټیم دې خوراکي بندوبست به دې وشي الله دې قبول او منظوري کړي او انشاءالله اوس به کوري صاحب خصوصي دعاګانې هغې فیملی ته هغې ماشوم ته چې چا دې نامې دا صدقه ده حقیقي پروګرام دی الله دې ورته د حقیقه خپل در کې قبول او منظور کړي امین سم دا د خیر سره کوم چې دوه ورغومي د حقیقي پروګرامو حلولا وشوه یغې نه بعد دا ماشپیشین ټیم دی او دا خوراکه تیاره ده انشاءالله اوس به تاسو ته شیو کوم چې د حقیقي پروګرامو موږ ته څنګه وینا شوي وه د مدرسې د وړو دپاره دا ګورې جي دا ماشاءالله خوراکه تیاره ده دوه ورغومي کومه چې حلولا شوي الله دې قبول او منظور کړي او بس اوس د ماشومانو د سبق ټیم دی د سبق ټیم نه بعد به د خیر سره د روټې چې سټیم پروګرام وي بیا به د چې چا څومره نصیبا وي انشاءالله ماشومان به کم روخوري کوری صاحب تاسو د مدرسې د وړو دپاره یوه د انګلینډ برمنګم نه محله شا ترخیل ویفیم دي هغې لکه یو وړی کې ماشوم پیدایش په خوښۍ کې دا د حقیقي پروګرام کړی دی الله دې قبول او منظور کړي هغې وړی کې ماشوم ته هم لکه دواګانې وکړي هغې فیملی ته هم دواګانې وکړي او په دغې فیملی کې دغه مشر چې کوم دی نو هغې یوه لکه منسی هم ده هم بیماره ده اجتماعی دواګانې دغه فیملی ته وکړي هغې چې څومره وفات شوي خلک دي مرحومین دي او دغه فیملی کې نور څومره مشکلات دي تکلیفات پریشانې بیمارۍ دي دوا ورته وکړي الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین آمین یا الله تلاوت په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي آمین یا الله دې سم مقصد دې پوره شي الله غو مقصدونه پوره کړي آمین نو کې دغه فیملی چې کوم دغه
دغه فیملی کې کوم دغه موشوم پیدا شوی د خصوصي دواګان او توګې چې الله رب العزت دغه موشوم د هر قسمه شروع د فتنو نه وساتي یا الله روغ صحت او تور نصیب کې یا الله روغ صحت او تور نصیب کې یا الله روغ صحت او تور نصیب کې یا الله د شر پسند شر نه وساتي یا الله د بد نظر نه وساتي یا الله د بد نظر نه وساتي یا الله د هر قسمه فتنو نه وساتي یا الله نیکمل او صالح وتلوي کې یا الله په دغه فیملی کې نور د چا بچی نه یا الله نیکمل او صالح بچی وته ویر کې یا الله چې چا بچی شته یا الله نیکمل او صالح وتلوي کې یا الله د هر قسمه فتنو نه وته وساتي یا الله په دغه فیملی کې سمره بیماران دي ټول ته روغ صحتونه ور نصیب کې یا الله شفاء کامل اجل مستمره ور نصیب کې یا الله سمره او فرشل خلک یا الله قوی دې جنت باغچونه باغچي ورته امين یا الله قبرونه باندې رحمت وکړه امين یا الله قبرونه دې نور نه منور کې امين یا الله قبرونه دې نور نه منور کې امين یا الله دغه فیملی دې هر قسمه فتنو نه وساتي امين یا الله دې شر پسند شر نه وساتي امين یا الله دې حسدین دې حسد نه وساتي امين یا الله دې ظالمان ظلم نه وساتي امين یا الله دې جیلونو عدالتونو سپتالونو نه وساتي امين یا الله دې جادوګرو دې تعویذګرو دې شر نه وساتي امين یا الله تور و رحم او کرم وکي امين یو ځل بیا دغه موشوم ته خصوصي دعاګانې وکي چې الله رب العزت نیکمل او صالح وتلوي کې امين ابل وړا منسیم بیمار دغه ابل وړا منسیم بیمار دغه تم خصوصي دعاګانې وکي چې الله رب العزت روغ صحت او نصیب کې امين یا الله شفاء کامله اجل مستمره او نصیب کې امين یا الله خپل دې صحت ته خزانو او دې الله صحتونه ور کې امين یا الله دې تلاوت دې برکت یا الله دغه موشوم ته روغ صحت او نصیب کې امين یا الله خپل دې صحت ته خزانو او دې الله صحتونه ور کې امين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين ثم آمين جزاك الحمد لله جی بس تاسو دا ویډیو کمپلیټ وکړه دی حقیقي چې کوم پروګرام الله دې دا حقیقت قبول او منظور کړي هغه فیملی چې چا مشته ویناو کړی دا بس په دې موخه مو یو زه د مدرسې نه روانګي کو ان شاء الله کوشش به بیا کو بل نوی کلیپ سره به د تیارو سو په خپل نت ورک باندې تر هغه پورې اجازه ته خلو الله حافظ الله پامان پاک نبی سلطان پاک نبی سلطان وایم پر درود سلام پر هغه خیر الانام موصوف په یاسین توهارا پر کړی دا انعام موصوف په یاسین توهارا پر کړی دا انعام هم پر نازل سوی دا الله عظیم قران پاک نبی سلطان پاک نبی سلطان هم پر نازل سوی دا الله عظیم قران پاک نبی سلطان پاک نبی سلطان گل دمدین نبی گل دمدین نبی پروت په مدینه کې د کونینو مهربان پاک نبی سلطان پاک نبی سلطان پاک نبی سلطان پاک نبی سلطان